ملک یوسف خان آشنا دا ستا گوره را گوره خیر خوده کنا ای اسی یار میرا دی خار تا گورم دومره غټ خار دی او سره ته دومره غټ تعلیمه ما د پاره بګې نوکری نشته اسی یار دا قسمت هم ساجی بشه دی که په مالدار کور کې پیدا وی کنا نو کم از کم دا ژوند خوبم په آرام تیرې دی واشنا غټ خار دی او د غټو خلکو ډونه ډیر واړی د چا په خانه راځي واشنا کمالدار وې نو داسې په آرام خوبونه به دې نه کول خوب اوس هم نه راځي په دې ګرمۍ کې یو پکې دی مور روزي ورته ګزاره کو های های که د هسې یخې هواګانې وې که نه نو څومره به ښه وه پته نشته چې ته غریبو دا قسمت دومره خوار ولې دی کم وخت چې د ماشوم د سبق دی ته لوبو دی ته خندا خوشحالۍ دی هغه وخت دی په سوال مجبوره دی ته ښه مستقبل په ځای رونو د خویندو ته مستقبل فکر دی ورسره کاش چې د دغه ماشوم تا واړه لاسونه لوی وی نو ته ځمکې سینه به شلوله او د خپل حصي رزق به دې نه راویستو خو زما په خیال زما په شان د ده مستقبل هم تیاره ښکاري السلام علیکم مورې وعلیکم سلام تا تپوس به درنه کوم بچې چې نوکري درله میلاو شو او که نه مورم بس وزیدلی رنگ دې پوهېږم مورې لکه د مخکې مې دوه درې ځایونو کې درخواستونه ورکړل خو د امید لمن مې خالی ښکاري ناکامي راپورې خندا کوي څه وکړم مورې په دې ملک کې سفارش او رشوت نه بغیر نوکری نه ملاوېږي یوسف بچې ته زړه کته پورته مه کو الله به خیر کړي مورې ستا د حوصلې یخوالی مې د امید ګلونه مړاوې کېدو ته نه پرېږدي ځکه خو ژوند د تمې په اسرې تېرو بچې د مور دعاګانې به دې یو ورځ رنګ روړي ته داسې وکړه دا 50 روپۍ والا او ورشه واره روړه ځکه چې نن به دې ډېره زیاته ګرمي شوې او مورې ګرمي خو مې ډېره شوې ده خو هغه ورځ به کله راځي چې ستا پیسو ته د لاس نیولو په ځای ستا په لاس کې د خپل محنت د ګټې پیسې کېده تیر زر بچی تیر زر بورا بدر نه ختم شي گرمی زیات ده تو ور شوار روڑا خدم وری دادی وره یا الله ته زما د بچی هر قدم د زو پزی په ګل کې په هر ناکامی په کامیابی بدل کې آمین واورا خو د 50 روپو مغمره راکا تا خو په لاره کې د واورې گاډي اورېدلې او دا غینه مې راوړه تا را ته وایا چې د واورې مالک دا واورې په خپل خلکو ته ورکوله بچي نه مورې مالک خو ولاړ خو سینې وې او خلکو ته واورې وړه نو مان ته راوړه دا را ته وایي چې مونږ موز ورې کوو مورې په واورې کې د مونځ ذکر زه پوه نه شوم پوهوم دې بچي خو بل را ته دا ووایه چې مونږ موز ورې کوو د الله د رضا دپاره خو هغه الله خپل حق بخي پردی حق نه بخي او په کوم څیز کې چې د مالک رضا نه وي نو هغه ناحق وي حرام وي او یوسف بچی ما ټول عمر ستا پالنه په حلاله کړې ده په حرام نه او دا نصیحت مې ورته کړی دی چې حرام د دوزخ اور وي یا بچی ته خو د دې دنیا ګرمي نه شي برداشت کولې د دوزخ اور به څنګه برداشت کوې نور نه پوهېږم پاسه پاسه او دا واروسه شابه واله مورې ستاسو نصیحت زما د لارې بل مشال او عمل زما فرض دی
دغه دی وسوړ. درته نه ملاویږي ستا به دی کې څه قصور دی د ماشومتوب نه تر زلمیتوب پورې زما پالنه زما مور لکه د پلار وکړه اوس دا زما فرض جوړیږي چې زه د خپلې مور پالنه د محنت په مزدورۍ وکړم او زما خولۍ زما د مور د ارمان ګلستان ته وبخور وکړي دا ته څه وایې یار دا دومره تعلیم سره به ته مزدوري کې د تعلیم خزانه خو ما سره سنباله پرته ده لا خو را ته څه فایده نه ملاوي د محنت خواږه پخپله او پخپلې مور خوړی شم کنه خو ته به د مزدورۍ سختې اوس غملی شي د زلمو لاسونه که قلم نیولی شي نو د غر کاڼې ماتولی شي دې ته محنت ویلی شي چې د شاباسۍ اوارډ به پې ملاوي د نوکرۍ طلب خو بېنوا راولېږله د محنت طلب به مې کور ته بېنوا نه رالېږي زه د محنت په طلب د همت پاس سوړ شوم کامیابي به مې قدم خپل د خیر اراده دې نیکه ده څه دمنه منې کوم اشنا زه ورځه سبا کې به دې یاد ساتم که د مور او استاد دعا راسره که نه نو دیاره منزل به مې هم روښانه د خدای په امان سلام آروکه خدمت وای زه د کار په تلاش کې د کور راوځم دلته راته چوي وی چې تاسو د کسو بالکل راته ضرورت شته پروکه د هوټل کار ډیر ګران دی او ستا پوزیشن داسې دی سو هم چې ته به د هوټل کار وکړې سیف دلی بیا ستا هم خو ډیر روزګار د محنت نه ونی میوه خوړل غواړم سختو سره د مقابلې کولو دم راکېشته زه هغه هر کار کولی شم په کوم کې چې حلال روزي ملاوي شابه زلمیا تعلیم یافته راته ښکاري او چې محنت کول غواړي نو زما محنتي سړی ډېر زیات خوښ وي د نن نه ته په هوټل کې زما کار کوه او ماسپوتن دې خپله دیاړي نغد اخله مننه صاحب ډېره غټه مسله دې راله حل کړه مسلو حل کول والا خو یو دی الله ذات دی او تو نن کار شروع کا
امتیازا حاجی دیکھو راشا دادا سر بودا او پکار لگیا کا او پا ارسبانے پوئی کا خا ضرور کیا لاتو زیادہ گرمی کی گی چھے کار دے پرے خود رالیو پکی تو درے دے کار گوا کار اصفا دے خوارا شاہ خجی گرمی با دے کی گی نا چھے دے گرمی پا موسم کی دے دیکھنے جوڑا چھو لے دا و دے خودین ایک بختا کور تلار شاہ و چرتس پکا جوڑا وا چھو او بیار آزا پوشوی نیکا ما سره هم دا ګرمې کپڑے د ګرمې کپڑے مې لانی دی اغست هو ډېر دې خپه کړو سبا به زه تا ته د ګرمې جوړه راوړم ښه نه نه دې ته ضرورت نشته زما مور زما پالنه په محنت کړې ده او زه د هغې په نقشه قدم روان یم که نن ما د محنت سترګې پټې کړې او د مفتو په راکړه عادت شوم نو سبا به مې عادت جوړ شي زه په خپل حال خوشحاله یم ستاسو ډېره مننه آفرین شورت په هغه موشا داسې پالنه ورته کړې بچیا خو چې سهار تری دی تر اوسه پورته نه دی راغلی او که نه مورې موبایل یې هم نه ملوي خو چې راشي ورته ووایه چې امیر در پسې راغلی یم ښه ده بچی وبه وایم ورته ښه ده مورې زه در نه لاړم السلام علیکم وعلیکم سلام په مخه دی ښه چی اوسف بچی به مې چېرته تلي چېرته نوکری پسې به ګرځي نو یا الله ته مددګار شي سو گورم یوسف دا چکار زیاد شو نپا موزو دری دو کام چور دی چپا زما پا اوٹل که یو شاگر دا مند کولو سرستا چکن نا یوسف راغلو دا غد مانده دا برکتا زما کاروبار اللہ پاک پا ڈبل بانی کولو خونه کا چی بلا خبر ونکی اول دی اللہ حکم او بیا کار ورشا تا پخفل مندو کا او شاگردانم زا سر بوزا چه اغم منزو کی در شیطان مو منی زا السلام علیکم مورې وعلیکم السلام یا لکه ته چېرته وې هغه امیر ملګری دې هم راغلی و
او ته چرته وی سدی کولو مورې نن ما په هوټل کې مزدوري کولا مزدوري ته او په هوټل کې ته ته سوي بچي مورې زټی کې ځوانم اسه په ناس تراده ځان بد ښکارې بچي ما خو ته چره سخت ته نه بری خو دې ته بیا تا د اور په شان دي ګرمه کې ځان سخت ته ولي ونی و مورې تا ټول عمر ما د پاره سخت تیرې کړې او که زه نن ستا د پاره سکول غواړم نو دا زما خوش نصیبي ده او بیا زه دا غواړم چې ستا لاسونه محنت نه دعا غواړي دعا ته فکر مه کوه مورې زه ماشوم نه یم بچی مور یم که زوی مې د ځوانۍ غر دی ما د پاره هم هغه شانتې ماشوم دی مورې تاسو ټول عمر ما نه د حلالو د خوراک درس راکړې او حلال رزق په محنت ګټلې کی عمرې دا واخلا زما د محنت لومبۍ سلا یا الله ستا لاک لاک شکر دی چې مارې د خوشحالۍ دا ورځو خوله اوس په زموږ تیارې په رڼا کې بدلې شي مورې که شپه څومره تیاره وي خو منظر یې رڼا دی سوي تاسو ته وکړه دیکا زه لوخین سما هغه نه اسمن دی ور واسطه یوسف ده خوارا شم دا دې نه کا درلم یوسف ته ور شغه گاډه ودرو او تاسو ته وکړه چې سوي لګور شو او زه زه کینه هي سفن والا تلک پس کون کې شي اله سکون نه ملاو دا راته وای چې دا غړې او دا ټاټ ور د کمی هغه رستا خبرو په ما دور اثر وکړو چې د مهنت خزانه په بوتو رااله یو وکیل سره مې ډرایوري شروع کړله او ستا وینا مې مرته وکړله هغه ویل چې رایولا ځان سره به منشي کما ها ها تک صبر وکړه چې د نیک نه رخصت راواله ٹھیک ده زه راځم نیک اپ خپل ریسک لري راته وبخا ولې چې ماته نوکری ملاو شو او ځل ته ورځم ها تا ته نوکری ملاو شو دا خو یار ډیر ښه کار وشو مبارک دي شه نګه خدای دی وبخا خو خفه پدیم چی چې تاسو تاسو کار خراب نشي دا وټل غم مکه وای صفه د خپل مستقبل غم وکا ولې چې دا وټل ستا قابل نو ځکه چې ته یو تعلیم یافته زلمی ټیک ده نګه تاسو ډیر ډیر مننه په یو خبره مې واره صفه ککله هم زما ضرورت درته پیښ شو نو ډاډ راځه ډیر مننه نګه ځال لا دې مرته په مخه لې خا يا صباح كم انا سغلت شيري يا سما في بورد ما سما بزرك تاس تاني سمجتا اجازه تراك هلا بامان سلام عليكم خير خا Thank you.
زما مرغلی دی وکیل سے یوسف چا دا پارا جما تا سو تے ہا کڑے وا خا خا دا یوسف تے خا سنگ یوسف خیم سر مہربانی ورا بولا طالب ز شل زل بے مشتن پا او سحر وقتی بدلن تر از زکہ چے عدالت نو ډیر وقت لے او دا عدالت ٹائم نہ پس پتہ شپک بجے پور زما افس کے کار کی ٹھیک دا سر خو زما کار بسے یوسف تا کار بدائی کرن چے تو بسار وقتی عدالت تا زانا رسے زما غیر موجودگی کے بت کلائنٹ سر دا فائل تیار ہے اور سر بدل کے اور رشتہ اوپر خبر کلا کلا با کلائنٹ طرف تا 500 روپے مرا رسوئی چے پانی دے ملا دی کمیشن مشن سر زما بخپل تنخواہ سره کار د کلائنٹ د اضافي پیسو باندې زه د خواهشاتو غلام جوړېدل نه غواړم عجیبه ده دا ته لا کومه دنیا کې اوسه مړه خلک اکثر پیسو لپاره څه څه نه کوي افسران چې دي که نه رشوت دي پولیس والا په دې ګناه خلکو باندې فایلونه کټ کوي ظلمونه پرې کوي ډاکټران چې دي هغو لپاټرونه کمیشن یې لي میډیسن کپنونه کمیشن یې لي دکانداران چې کم دي په دالونو کې رجو کې مرچکو کې ملاوټونه کوي زیاده پیسې ګټلو لپاره سود خور په سود پیسې ورکوي چې زیاده پیسې جیب کې دواچو او ته چې اکثر پیسو نه وچ زه اکثر پیسې نه لم وکیل صاحب تربیت چې د حلالو پر روزې شنو انسان د خواهشاتو د غلامۍ نه آزاد شي او زمام د خواهشاتو دلدل د ازل نه بدي شي کومه تنخواه چې تاسو ته لږه ښکاري هما د پاره ډېره ملک صاحب تاسو هیڅ غم مکوئ ښه ستا په کیس مکمل پوه شوم ډېر چانس پکې زیات دی ملک صاحب زما نوم هغه وکیلانو کې راځي چې ناممکن هم ممکن کوي خو زما فیس به 1,00,000 روپۍ وینو زه ډېرو وکیلانو راتلې یم وکیل صاحب و چامرا له تسلی بخ جواب نه دی را کړ ما ته منظور ده وکیل صاحب سبب از تاسو له کیسه ده صحیح یوسف جی سر دا وره پر مال سر کیس دی نه دی را پدې دا وره لږی ما ته دې زما پښتا ما ته خبره ته خامې ده چې بسړې دا خو دا هغه وکیل مو شي او ته دې انکار کې خپل لکسې زما دا منشي سره عجیبه شخصیت دی نو والله خو اوسه پورې په ځم پوه شوی بهرحال ملک تاسو ورځئ ښه ان شاء الله موږ به ستاسو کیس ضرور وکړو ډېره ښه یوسف دا فایل هغه کړه چې د زه وګوره څه پوینټس پکې دي چې هر دا برابر ان شاء الله سخت گرمی دا یار دا ایسی بدی کرنے کے سدا سکون سیز دین او یار واقعی جی صحیح دی ہوئے دا ایسی نہ دے دا ڈے دا سکون سیز دی خیر ہی کنا چلے کی پیسے جمع کم نو ایسی بس ضرور رکھ لا بدی تنہا کے ہو ایسی سو ہے من وسا دا سڑیا دا حلال گٹا ڈیرا برکت دی تو گورا کنا چی سنگا پیسی جمع کوم او ایسی اخلا ٹھیک تاش نا دیده دارمان پورا کنا دیره منن نیار خواب زده کیس تایرون تدا سیکارو که چی وکیل سیا پسی کاری ٹھیک دا تک دیوارا کنا
السلام علیکم مورې وعلیکم سلام بچی ورځ څنګه تیر شوه مورې نن خو می ورځ ډیره خطیرا شو اول خو د امیر په گاڑی کې سیده کیدلو بیا چې د وکیل صاحب دفتر ته لاړو کنه نو هلته می سیده کیدلو اسی مورې دا هیڅ د الله سومل وینې مت ایسی د الله ډیر وینې مت خو بچی د خوښاتو غلام مر جوړیږي وشا تفشا جزا در تجيه يا رب تكتب موري موري ستلو شو تجيه يا باري آرام سملا د واور یخیا واګانی بس تخ پنس وځي سملا پارا واقعی چې مور مورې خپل ځان په تکلیف کې واچول او زما وړوکې شان تکلیف برداشت نه کړی شو مورې
سوکم سڈیر بے وسه کدی د جهان ټول خوشاله به مستا په جوړې کې چولې یا الله ما د خپل مور د دردونو درمان کړم صبح پا عدالت کے دس دلائل پیش کم کنا ستا مخالف با وتا پخلچی وکیل صاحب دغه خو زه غواړم سهم چې څنګه زه حیران کړم چون دغه سه حیران شي ملک صاحب چې ست غواړې کنه نو ما غا شانتی پکې بس توس ورزا صرف دوا کوا دوا وکیل صاحب په دفتر کې ایسی کې سمره سکون محسوس کوم اول ته زما په کور کې زما مور سوزیدلې خپې سره سمره په بد حال کې خو زه څه وکم تا امیر خبر هم ټیک ته چې په دې تنخواه کې ایسی اغېستل ډېر ګران دي خو زه ډېرې پیسې د کومې راوړم چې کم سکون چې ما ته په دفتر کې دی چې هغه زما مور ته پکور کی خودم را پیسی بچر دی چیز پیسی واقعا پیسی خود خواک پردی لگی دی واخلا او پل ارمان پورا کر دا تلا سی پا پردو پیسو خپل ارمان سنگ پورا کم دا پیسی زمانه دی دا وکیل سی دی زمان دا پارا حرامی دی نو وکیل سے بھی کم اپا حلال ہو گٹھی کلے کی دیتی واغ اسے نو باغ حیث فرق نہ پریوزی تو پا ما غلا کول غواڑی پا ما حرام گٹل غواڑی نانا زبا پا خپل حلال ہوئی نکی ہیچ چرے حرام شامل نکم ہیچ چرے نکم Thank you.
وکیل صاحب زه معافی غواړم زه تاسو سره نور کار نشم کولی ځکه چې ما ستاسو د حرامو پیسو ته صرف وکتل نو په ما باندې د یخ ایسې ته خوله راغله خو زه تاسو ته حیران یم چې دا د حرامو پیسې تاسو خپل کور ته وړئ او په خپله ښځه او بچو باندې خوروئ نو په تاسو به څومره خوله راځي وکیل صاحب امید دی چې زما په خبرو به خفه شوي نه یې دا الله په امان میرا دم ما ته به دا یوسف چرته ملاو شي ولې وکیل صاحب خیر خو دی که نه وکیل صاحب ما یې کور لیدلی دی هغه به کور کې وي ښه تا یې کور لیدلی دی ها ما چې لږ ورشو راځه زیما امیر امیر بچی السلام علیکم موری وعلیکم السلام موری سب چرته دی ولی سکار دی ور سره موری تا وکیل صاحب ور سره کار دی دا وکیل صاحب ها ها خفکیږي مو وکیل صاحب هغه تا سره سکار نشی کولی نن تک دا موری خو سید چې مو سرکار نه کول غواړي خو په دې وخت اب چرته وی امیر بچی تا خو هوټل کتل دی کنه وما غي هوټل ته واپس لاړول ته کار کوي سو امیر تا هوټل کتل دي اجا ما کتل دي هوټل باندې السلام علیکم مور وعلیکم السلام زرا زرا صفا ډیر دنه ګلمنم ګوره چې کوم ورځ نه تنو کر شوی او لسره زمونږ ته پوس نه کوي د خدای نه یک بخته نیک اب ما هغه نوکری پرې خو ده نوکری دې پرې خو اخر ولی هغه نوکری د خواهشاتو په مینار کې و او د حرامو په پوند ورته ما نه ختنه نه کیده زما زمیر زما احساس را بیدار کو ته سیده لارې خودنه راته وکړه واقعی چې ډیر ایماندار یې صفا چې د آرام نوکری د حرامو د وجه پرې خو ده خو نن نه پس به زما په هوټل کې ته شاګرد نه ته به منشي یې او هغه انګریزۍ کې ورته څه وایي وکیل صاحب تاسو او دلته او یوسف ما همیشه ده تیرو پلار د مستقبل سفر کړی دی او ما لپاره خدای ته بل مشال وګرځولې او د احساس ړندې سترګې مې بینا شوې او د حلال او حرامو پیژندګلو راته وشوه او د رښتونې ژوند تیرولو جوګه شوم بس اوس به زه ټول عمر د حقیقت پر رڼا کې تیروم بالکل بدو کا داکا نہ کو خلے چرا تے احساس ہو نو دے یوسف پر نقش قدم باندې روان شو یوسف بچے ستا پالن چار چا گھڑے دا کنا اگدا عظمت یو مینار دے
ستا غونتے بل مشال پکے روخانہ دے وکیل صاحب دادا لاڑی شکر دے چی زما د مور تربیت زما د ملګرو د ژوند روخانہ کولو سبب وګرځید جی موری یوسف ابا جی دا چی کمنٹری ورکڑی وا دغی اپوائنٹمنٹ لیٹر راغلی دے او بچی ستا نوکریو شولا تا اسسٹنٹ کمشنر لگے دے بچی ڈیر ڈیر دی مبارک شا دے دی وبخا ستا سو دی مبارک شی ٹھیک دا تا سو مبارک دی من تا ہوا ہے کنا ملگرو سما تکوا سما کامیابیو کر سیدا سما دا موٹ واگانو رنگ لڑو سو نوکر شو او اسسٹنٹ کمشنر پرتی شو مبارک شا چاپو نو